درسي چرته نه لیکلې الته به نه راسي کې دې شي لاس تر اوسه پر زمو روزي بل چرته نه لیکلې پاکستان کې لیکلې د نو بس پاکستان کې دزیګو څنګه دا څه کوې د نو عادت خیال نشته وای ټول ورځ را پسې مور را پسې وي چې کله به کې کله به کې اوس کړه څه کومړه پر زور باندې ستاسو اراده ده انشاءاللہ او غټی لانجی وای خلیفہ فبر اغون نکم ولا زمانہ وو گفٹ واڑے کنا کزو پک پپری گیا نہ نہ مڑ تم دس عادت برا سر ولاڑ تے برا تے سرا چے کنا انشاءاللہ کا خدے کا اور دغا زمون گیو بل رو دغا مرا خلا مخو غرا زین پکال باندے سو کو نہ مڑا ماسم خراب دی کنزل مارا لا دے رکھے ولا دے دو نہ خبر دے کڑے وچ کنزل ما کو قسم پخدے چ زما بیخی زو زما خلا نہ جوڑی چ زرا چا تے فزول کنزل کم خدا خلق نہیں داخل بل تنگول کی قسم نے بستے زما کو پتہ تے پتہ چ عدل خان چ سوشل میڈیا تے راشی کنا بیا لائف تے خصوصی راشی او چ بیا چ دغه شان خبر ہونے کہ بیا تے سوپ لکا مطلب کی نیم نہ اگر دل تو خدا پتہ انسان زڑ ڈر خرابی گی دغه ومزه پرون نه سحر سحر غيو الکه زکی کوکو ده کستینم ده غا چې غټ غټ پونستګری چدی اغلا یرالو ماته لا یرا شو غپ لګو ما سید زور سره لا یرا لمه موږ غپ شپ لګو کسانو ریکوست دا چول خو غوی سوک زدونه رالم ته مر الوی دغه دونه لک سات غپ لګو بیا زم ما سید اغه غپ سره مول لګو غا لاړو ز بس زم ما سید ز دو کسانو ریکویسٹ را چول په مخه پلیز میکال می پلیز میکال می چې څنګه مې یو را واغستو د مخه سره چې راحت را وختو کنزل شروع کړه ما د کنزل کول بیا لاړو وتښتې دو بل نه را واغستو نو هغه چې څنګه را اوچت شو کالته او بس د مخه سره کنزل وکړه او ما ته وی ودرګه ته کوزو جوړا دي چې مخ دراش یو سړی ته دغه وکی ستا وسته سو کې او زوسو کې نه دی پیژن نه دی جنم ستاره کنزل زما سر څه کار او نو مخ دغه نه می سرور نه می ترې نه می دغه وستا په ما کې کار څه دی نو د مخ سره می غډلای په چې بند کړم مې لکه نو وصل لاول وته پلیز پلیز کال می کال می دال لیکي او چیر راولې بیا د خدای متو نو داخل سړی مجبور کی کنه خشه نه ده کنه کنزل خشه نه ده کنزل او طلب دې شته دل خانه ما کلمو فزول کنزل ده کړه دا مخمخ سړی ما ته خلا چولې دا ما ته کنزل کړي نو ما ورته جواب ورکړې فزول کنزل څوک چاته نه کوي زنه لیونیم چې چاته کنزل کوما ټول زما ورنه دي قسم په دې زنه عزت کوما خو یو سړی ته مور خور یادې نو عادل خانه په کار دې چې ته مور خور یادې نو ته ورته پوره خاندان یاد کا او چې تا ورته خپل بنده کې چې ورته خاندان نه یادې نو تمن ته بی غیرته بیا نو ما ته خو څو کنزاو کې غلطه خبرو کې نه ورته پوره خاندان یادوم کا سو کومي ما ته غسر بالکل کار نشته ده نو خبر دې نه سبا د خزمانه نشته ده دلته باخه چې دې خبر چاته نه کې او بس نور چې کم دې چې نړۍ در سره چلیږي خچريږي چې سړی در سره خن نه چلیږي خپل کار دې کوي چې دا کور روټې نه راځي نه مونږ ته نه مونږ زمونږ کور نه چاته روټې ځي دې چاته نو هم دغه دغه دې کنه لانجه او دغه دغه لك استاد بچا سره څه کار دې ستا تا ته یو سړی غږ نه دی کړی ستا ته کنزل ندی کړي تر یو خبره د کوم عادل خان خفکیګه ما خدغه کنزل زیاتره خلکو کم افغانستان ول خلک کنزل شروع کړي ول کته خیال کړي د لایف کې نه دي پاکستانیانو کو د زیاتره جو کنزل چې ما چانس د کړي دی او چا کړي د افغانستان ول خلکو چې دل تر غلی یو کنزل کړي دي قسم په خوده بسته د افغانستان کسان راځي دونه بد بد کنزل کوي کنه او د لایف کې کنزل کم ته شروع شوه دا هم دوه خلکو نه شروع شوه دا پاکستانی خو په کنزل نه کوله هم د افغانستان ول خلک راغلي دوم دوه په کنزل شروع کړي دي
نو خو هم دغه دغه یو دا خلک دغه کوي کنه چې کنزل شروع کی جو لاول به ته 50 کسان چې کنزل شروع کی جو سله او 200 وشي نو ګوره نو اوس کا دین خبر مونږ شروع کو ما وتا کنه نو څوک بندل ته ناراضي او چې کنزل یو بل ته مونږ شروع کو کنه او سکسي خبر شروع کو او یو بل ته ګوره 110 کسان نه سي کدا 300 تلانه نو بیا ته ماته وایا نو خلک دا شیخ خوخی کنه خو ستر اغلی زکه چې ما په خپل باندې لاس یې خره او چې تلاټ شي بیا دوه سر زګوره ما دا بل بس دغه وس دا غلط کمنټونه کوي کنه نو دا غلط خبر خو هر سړی لورزی هر سړی لورزی ته بل خور مور کنځي خو پتا باندې خپل خور مور ګران نه ځکه خو ته د بل کنځي کنه ته د بل کنځي نو ستاغه شو کوم چې پری وعلیکم السلام کیسے ہیں جناب عادل خان عزیز رضی اللہ گپ لگو میں بس بیا ان شاء اللہ سر گپ لگو میں سیدا خفا نہ شی سیدا صحیح دے زو بس دمانزہ ٹائم دے زو مانزہ بس تم اس طرح شا او دا قسمہ تلک پری دے سیدا سیدا دے سر گپ لگو اوکے جانو کیسے ہو ٹھیک ہو خوش ہو بٹی آ جاؤ نا کدھر گئے تم میں نے تمہارے لیے بندے تم نیچے کیوں اتر گئے ہو سلیم بھائی کیا حال ہے جانو کیا حال ہے طبیعت ٹھیک ہے خیریت سے ہو اللہ کا احسان دعائیں میری جان دعائیں دعائیں تابع دار اور صحت بھی ٹھیک ہے جی جی سلیم بھائی میری آواز آ رہی ہے میری آپ کو جی میری جان تہاڈی آواز آ رہی ہے اور صحت بھی ٹھیک ہے الحمدللہ آپ کا نیٹ بہت سلو ہے مجھے ایسا لگ رہا ہے ہاں جی ایسے نیٹ کی مسئلہ ہے تاں ہی نیچے اترا ہوں پہلے اچھا سلیم بھائی ایک ہمارے نام کی یار کوئی ویڈیو شیڈیو بنا دیا کرو یار تمہارے نام کی تو میں مارتا ہوں روز ویڈیو کیا بناؤں بتائیں مجھے کیا بناؤں ویڈیو کیا بناؤں یار کوئی ہمارے ٹرینڈ کا نام بتا بات بوت کر کے ویڈیو بنائے نا آپ نے کہا تھا میں آپ کو دوں گا آپ نے پھر مجھے دیا بھی نہیں آپ نے کہا تھا میں چائنا سے منگایا کپڑے آپ کے لیے پھر میں آپ کی شاپ پہ آ رہا تھا آپ نے مجھے دیا ہی نہیں کیوں دوں گا جب ملاقات ہوگی تب دوں گا نا ابھی کیسے آن لائن میں کیسے آپ کو دوں نہیں تو میں کہہ رہا تھا نا کہ آپ تھوڑا سا ہمارے ساتھ امداد کریں ہم آپ کے ساتھ امداد کریں گے ماشاء اللہ آپ تھوڑا سا ہمیں دو ہم تھوڑا آپ کو دیں گے ایک دوسرے کو ہاں دیں گے ابھی آن لائن تو نہیں نا دے سکتے نا ہاں جی میں آپ کی بات کو فالو بہت کرتا ہوں میں آپ کی ویڈیو بھی بہت شوق سے دیکھتا ہوں ماشاء اللہ آپ یار کل آپ نے سلیم بھائی میچ کھیل رہے تھے تو میں آپ کے پاس گیا پتہ نہیں کیا ہے ادھر آپ گپ لگا رہے تھے ہماری تو کچھ سن ہی نہیں رہے تھے پختون کے ساتھ آپ میچ لگایا ہوا تھا ایک دو آدمی اچھا بس میچ میں لگاتا ہوں نا میں سنتا ہوں کیوں نہیں سنتا ہوں آپ کی بھی سنوں گا میں نے آپ کو فالو بیک دے دیا ہے میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ کیا کہتے ہیں